ډیری کسان د خلکو پر وړاندې له وینا کولو ویره لري چې دا او ځینې نور عوامل د دې سبب ګرځي چې په وینا کې یې ستونزې رامنځته شي او ښه وینا ونه کړي. خو یو شمېر ویناوالان بیا کولی شي په ډېرې اسانۍ د خلکو پر وړاندې وینا وکړي او په ښه شکل د هغوی پام ځان ته راواړوي. سلامونه او نیکې پیرزوینې مې ومنئ. هیله من یم چې روغ او جوړ به یاست. په دې ویډیو کې غواړم د ښه ویناوال څو ځانګړنې در سره شریکې کړم. نو د دې ویډیو تر پایه زما ملتیا وکړئ او که تاسو د چینل نوي میلمانه یاست د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو لایک کړئ. د ښه ویناوال تر ټولو غوره ځانګړنې: 1. دقیق وي. د وخت سنجول او مدیریت د یو ښه ویناوال لپاره اړین دي ځکه چې هغه له ډیرو کسانو سره مخ دی. که پر وخت وینا ته حاضر نشئ یا خپله وینا له ټاکلې مودې څخه اوږده کړئ، ډیر اورېدونکي به له لاسه ورکړئ. په دې حالت کې نه یوازې دا چې د مخاطب ملاتړ او توجه له لاسه ورکوئ، بلکې په هغوی کې خپل محبوبیت هم راکموئ. 2. پر ځان باور لري. هغه څه چې په یو کار کې د یو کس د اطمینان سبب ګرځي د هغه کار پرله پسې ترسره کول دي. البته له وینا څخه لږ څه ډار او وارخطایي کاملا طبیعي خبره ده او حتی کیدای شي له تاسو سره مرسته وکړي. یوازې باید خپله ویره درک کړئ، هغه ومنئ او د مناسبو تمرینونو په ترسره کولو سره یې کنټرول په لاس کې واخلئ. په تکرار او تمرین سره به پر خپله ویره باندې غلبه وکړئ او پر ځان به باور ترلاسه کړئ. 3. له بندېدو پرته خبرې کوي. یو ښه او اغیزمن ویناوال پیاوړی او واضح غږ لري. هیڅ اورېدونکی دا نه خوښوي چې داسې کس ته غوږ ونیسي چې په ټیټ غږ بې مفهومه او ستړي کوونکې خبرې کوي. هڅه وکړئ چې د وینا کولو پر مهال آرامه خبرې وکړئ، کلمې او توري سم تلفظ کړئ. دا کار د وینا پر مهال د ژبې د بندېدو مخه نیسي او د دې لامل ګرځي چې ښه غږ ولرئ. 4. ښایست ته پام کوي. دا چې رسمي کالي واغوندئ یا غیر رسمي تر ډیره ستاسو په اورېدونکو پورې تړاو لري. عمر، ټولنیز موقعیت، د اورېدونکي کلتوري کچه او حتی د ځای اقلیمي ځانګړنې کولی شي ستاسو پوښاک وټاکي. په ټولو مواردو کې اساسي اصل د پاکو، اوتو شویو او منظمو کالیو اغوستل دي. 5. له مخاطبینو سره د سترګو اړیکه ساتي. هرومرو له مخاطبینو سره د سترګو اړیکه وساتئ. یعنې د وینا پر مهال هڅه وکړئ چې هر یو مخاطب ته د امکان تر حده وګورئ او کتل مو باید په مساوي شکل باندې وي. یوازې د تالار یوې برخې یا هم یو کس ته مه ګورئ. تل مسکي واوسئ. مسکا ستاسو څېره ښایسته ښکاره کوي او مخاطب پر دې پوهوي چې تاسو کاملا پر خپل کار برلاسی یاست او د ډار احساس نه کوئ. همدارنګه مخاطب تر ډیره ستاسو د مسکا تر اغیزې لاندې راځي او دې ته لیواله کیږي چې هغه څه واوري چې تاسو یې ورته وایئ. 6. د بدن له ژبې څخه کار اخلي. د وینا پر مهال د بدن له ژبې څخه کار واخلئ. د لاس، سر او نور اندامونو له حرکت څخه پر وخت ګټه واخلئ. ډاډه اوسئ هغه ویناوال چې په یو کونج کې ناست وي او یو متن لولي په داسې حال کې چې لاسونه یې په جیبونو کې دي هیڅکله نشي کولی د خلکو توجه جلب کړي او ټولې له خبرو ډیر زر ستړي کیږي. 7. یو جالب پیل او پای د خپلې وینا لپاره لري. خپله وینا جالبه او له هیجان څخه ډکه پیل کړئ. جالبې پوښتنې وکړئ. د خپلې وینا په اړه یو مهم ټکي ته اشاره وکړئ. د لویانو یوه خبره وکړئ او بیا ورته له خپلې وینا سره تړاو ورکړئ. ځکه ډیری اورېدونکي د وینا په پیل کې ستاسو په اړه قضاوت کوي او پریکړه کوي چې خبرو ته مو غوږ ونیسي او که نه، تر څو چې کولی شئ د خبرو په پیل کې د هغوی ملاتړ او تشویق ترلاسه کړئ. له یو خوا که ښه پیل د وینا لپاره اړین دی، له بلې خوا یو ښه پای هم پر مخاطب ژور اغیز کوي. نړۍ مننه چې تر دې دمه مو ملتیا وکړه. هیله من یم چې ویډیو مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. که مو ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ او د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو تاسو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. خوشحاله ژوند ولرئ.